السلام علیکم ګرانو کتونکو، مې درم چې روغ جوړ او د صحت په موضوع کې به ګرانو کتونکو په 28 جنوري باندې په مسرت سینما کراچۍ کې د پښتو ایچ ڈی فلم ګندګیر فلم لګي. ګرانو کتونکو، دا فلم هدایتکار نادر خان دی. ګرانو کتونکو، ګندګیر فلم د پښتو ایچ ڈی فلم ګندګیر په دا کې شاهد خان، جهانګیر خان، ببرکشا، سنبل خان، صوبیا خان. ګرانو کتونکو، دغه آؤټ فلم دی په یوټیوب کې هم شته. دغه لګي په 28 جنوري په مسرت سینما کراچۍ کې. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي د جمعې په ورځ په 28 جنوري باندې په نشمین سینما کراچۍ کې. ګرانو کتونکو، دغه فلم نوم دی بدماشي به منی، پښتو ایچ ڈی فلم بدماشي به منی. د دې هدایتکار او فلم ساز دغه ارشد خان دی. بدماشي به منی د دې کاس هم ډېر بهترین دی. شاهد خان دی پکې، سواتی دی پکې، عمران خټک صاحب دی پکې، ببرک شاه دی، طارق جمال ماما دی، دلبر منیر دی او نور هم ډېر ښه فیمیل کې پکې، مهک نور دا دی. اجټ ډېر زبردست فلم دی د پښتو ایچ ڈی فلم بدماشي به منی په 28 جنوري باندې په نشمین سینما کراچۍ کې. ګرانو کتونکو، بل فلم دی په 28 جنوري باندې په افشا سینما کراچۍ کې، زندان فلم. ګرانو کتونکو، دا هم یو بهترین فلم دی چې د ډایریکټر ارباز خان دی. خاص کې جهانګیر خان، ارباز خان، عجب ګل صاحب او په فیمیل کې وردا خان او مهک نور ده. ګرانو کتونکو، بل فلم دی په 28 جنوري باندې په سوات سینما سوات کې. ګرانو کتونکو، دغه فلم نوم دی قربان دی شمچرسی. دا هم یو بهترین فلم دی. قاسم ډیر بهترین دی. شاهد خان، جهانګیر خان، عمران خټک صاحب، کچکول خان او حمزه نیو شهری نور به کوم ډیر ښه کاست دی. په فیمیل کې فیروزه علی ده، صوبیا خان ده کوم چې نیو ایکټریس ده، په پښتو فلمونو کې ډیر کار نه دی کړی صوبیا خان. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي د جمعې په ورځ په 28 جنوري باندې پکچر هاوس سینما باندې. یو بهترین فلم د پښتو فلم شریف بنه چیړي، شریفه بنه چیړي. ګرانو کتونکو، دا یو بهترین فلم دی چې دا نوم دی شریفه بنه چیړي. ګرانو کتونکو، دا فلم لګي په 28 جنوري باندې پکچر هاوس سینما پېښور کې. د دې کې شاهد خان دی او نور هم ډېر زبردست کاسټ دی. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي په 28 جنوري په ګلستان سینما کراچۍ کې. مکه وړیره غریبه ده، دا هم یو بهترین فلم دی، ډېر زبردست فلم دی، ډېر ښکلی. ګرانو کتونکو، دا یو بهترین فلم دی. په دې کې شاهد خان دی او عمران خټک صاحب دی او نور بکم زبردست کاسټ دی. ګرانو کتونکو، دا زوړ فلم دی خو ډېر بهترین فلم دی. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي د جمعې په ورځ په 28 جنوري باندې په آینه سینما پېښور کې. ګرانو کتونکو، دا فلم نوم دی گرفتار. دا هم یو بهترین فلم دی. د دې ډایریکټر چې دی هغه نادر خان دی او قاسم ډېر بهترین دی. خاص کې جهانګیر خان، شاهد خان، آصف خان صاحب، طارق جمال ماما، تواب سرحدی، فیمیل کې صوبیا خان او سدرانور او جیابتا. ګرانو کتونکو، دا فلم لګي په 28 جنوري باندې په آینه سینما پېښور کې. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي په 28 جنوري شمع سینما پېښور کې. دا فلم نوم دی گندګیری نه منم. دا هم یو بهترین فلم دی. په کار کې جهانګیر خان دی او ارباز خان دی، آصف خان صاحب دی. ډېر زبردست فلم دی. ګرانو کتونکو، په دې کې بعضي فلمونه چې هغه دي آؤټ شوي دي، په کې دا شمار دی آؤټ دی، خو نیم شته او نیم نشته. ګرانو کتونکو، بل فلم لګي جمعې په ورځ په 28 جنوري باندې په سربرینه سینما پېښور کې. دغه فلم نوم دی جرم او سزا. ګرانو کتونکو، ډېر ډایریکټر چې دی هغه ارباز خان دی او پروډوسر چې دی ظهور عباس او آفرین پریدا. کاس کې جهانګیر صاحب، عجب ګل صاحب او ارباز صاحب دی. ګرانو کتونکو، دغه اپډیټ په چما تاسو ته درکو پدې کې کېدای شي مسینګ هم شوی وي، ځکه چې زه ډېر زیات بیزی وم. تاسو ما پوسټ کړی په کمیونټي کې، کچا نه کېدلی هغه پوسټ وګورئ. نو دا به ډېر زیات بیزی وم، نو ما تاسو لپاره ویډیو تیار نه کړه. وخت وخت لږ وخت راته ملاو، تاسو لپاره مې زر زر دا ویډیو ساده کړه. نو کېدای شي چې مسینګ پکې وي، بزرګ باندې گزاره وکړي. ګرانو کتونکو، نور هم چاته سره نو کمنټ کې ویل شي، تاسو لپاره په کمیونټي کې پوسټ کوم. نو ویډیو له سره خامخا لایک او کمنټ کې راته وایي چې تاسو لپاره موږ په سټاپ کې باندې ویډیو ساده کوو او دا ویډیو سره لازم من شیر کړئ د ملګرو سره. نو ډیره مننه، والسلام.